ضلع خیبر کے علاقے باڑہ کی تحصیل کمپاؤنڈ میں 2 خودکش دھماکوں کے نتیجے میں 4 پولیس اہلکار شہید جبکہ 8 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں پولیس اور CTD کے اہلکار بھی شامل ہیں۔ ایک خودکش حملہ آور نے مرکزی گیٹ جبکہ دوسرے نے عقبی راستے سے عمارت میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ اس دوران فائرنگ تبادلے میں دونوں خودکش حملہ آوروں نے خود کو بارودی مواد سے اڑا دیا۔ 2 خودکش حملوں کے نتیجے میں عمارت کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ اس کمپاؤنڈ کے اندر تھانہ باڑہ، سرکاری اور دیگر اہم دفاتر قائم ہے جبکہ تھانے کے اندر CTD کا الگ سیل موجود ہے۔ IG خیبر پختونخوا اختر حیات کے مطابق خفیہ اداروں کی بروقت اطلاع سے باڑہ مارکیٹ یعنی خیبر میں دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام بنایا گیا۔ مربوط حکمت عملی اور بروقت اطلاع نے خیبر کو بڑی تباہی سے بچا لیا۔ 3 روز میں دہشت گردی کی 3 بڑی کارروائیوں کے بعد جہاں سیکیورٹی ادارے اپنی اسٹریٹجی تبدیل کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں، وہیں پر اہل پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے عوام میں شدید خوف و ہراس بھی پھیل گیا ہے۔ باڑہ کی تحصیل کمپاؤنڈ میں دھماکے کے عینی شاہدین کا کہنا ہے چې هلته ننوت یاره ټول 20 منټه نه کېدو چې زه ننوت هېڅ هم ونه تحصیل کې ما ته چا کسان څه شو نقصه درس ته هر شي له تلې لګېدلي چې ستا څه کار دی چې ما نه موبایل ورک دی زه هغه FIR غوندې کې کوم بس بیا چې زر زه کار ختمه شي 2 منټه کې راوځه بیا چې بهر به ګېټ کې کوم ولاړ هغوی ته مې وویل چې یاره دا تحصیل ولې داسې خالي دی چې 20 منټه شو زه دوکان له راغلم زه درس شوم دې واقعه بیا پېښه شوه زه خپله دوکان کې ناست وم اول فایرنګ وشو فایرنګ نه پاس دماکه وشوه دماکې نه پاس دوباره بیا فایرنګ وشو چې په دې حالت کې مونږ راووتو بهر هم وکتل نو بس دې ټایم کې بله چاودنه وشوه نو بس حالت ډېر خراب دي مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې مونږ امن غواړو امن پسند خلک یو یاره مونږ خو بس د لرې نه وکته یو کس نیم هم وکتو چې لانټر لاندې ګیر دی او داسې نور هم څه نه لیدلي بس دا تصویران مسویران راوځي د تحصیل نه دننه نه هم راوځي او بهر نه هم تصویران خلک وباسي بس دا مو لیده نور مونږ نه پرېږدي تحصیل له جوخت یاره تصویر کې م داسې ولیده چې یو کس خو ما ځاني ولیدو چې لانټر لاندې ګیر و بقایا هم داسې څوک نه یې لیدلي چې خوږ شوي